بسم الله الرحمن الرحيم فإن زوجهما الأب أو الجد فلا خيار لهما بعد البلوغ وإن زوجهما غير الأب والجد فلكل واحد منهما الخيار إن شاء أقام على النكاح وإن شاء فسخ تالي جان دا مسألة منغا ذكر كولا چه دا ما شوم علق أو دا ما شوم جنه نکاح چه ده ولی تلل شي ولی ولا نکاح سکول شي ده ولی کی من تفصیلو کو چه ولی چه ده کنا ولی دا عصبو تا وی عصبو کی من تفصیل کرو چه زامن مخ کری اور پسی ده پلار رشتہ دا اور پسی ده رونو رشتہ دا اور پسی ده ترگانو رشتہ دا دا سلور قسمہ ولیان دیستا ٹھیک شو نو چه دا یو یو نینو بیا بل رازی اس وی چه یو معصوم جنے دا او یو معصوم الک تے دل پلار یا نکا نکا تڑلے دا چا پا معصوم والی کے دی چه بالغ شی دس را دا اختیار نیشتا چه زدہ نمانم دا اختیار اسا نیشتا خو کدا نکاح والا چا تڑلے وا نا پلار او نا نکا نا بیا چه دا کل بالغ شی پا کم عورت کنا نا پاک عورت دا تا دا اختیار شتا چیووی چه زدہ نمانم دا نکا پا کم عورت چیسو شی بالغ شدید خیار بلوغ وی سو دوی دا باغ خپل خیار استعمالی بیا ٹھیک شو گوری گوتا فین زوجهما کپنکا بانی ورکڑی معصومه جنیو معصومه لک الاب او الجد یا فلار او یا نکا فلا خیار لهما اس اختیاری نشتباب البلوغ پس تسنا پس تبالغ کیدونا و این زوجهما او کپنکا ورکڑی معصومه لک او معصومه جنیو غیر الاب او الجد د پلار او د نکنا علاوه نو فل کل واحد منهم الخيار دا لکم اختیار شته د جنې م اختیار شته ان شاء اقام على النکاح د اختیار وت شته په نکاح باندې قائم پاتې کیږي و ان شاء فسخ او خو خیر کې څه کوي ایک شو طالب جان په دومره بډیر عزت چې صرف نفسه مسلې تر وړي دي